الله الرحمن الرحيم زمان نادر خان دے زو دی جیون ویلفیئر ارگنائزیشن اور جیو جیون نیوز ایگزیکٹو ممبر او زو د خپل جیون نیوز د ټول ټیم د طرف نه د اختر مبارکباد پیش کوم او د خپل ورونو مسافر چې کوم بهر دی داغي تدا داغي چې بچی پریخی دی او بهر دی اغي تم دغه کوم نه مبارکباد پیش کوم باقی زما دا طرف نا ټول مسلمانانو ته او د پاکستان خلکو ته خاص کر دا خواست چې هوائی فائرنګ مکوي زکه چې د دینه نقصان جوړیږي او کم هوائی فائرنګ چې خلک کوي د دې لپاره د دا پیسې د غریبانو ته ورکی د دې بدله به الله پاک ورکی ولې چې ډیر غریبانان زمونږ په ملک کې داسې دي چې هغوی ځان ته جامې کپړې ډیر ضرورتونه دي هغوی به پرې هغه پوره کوي او د ټولو تا زما له طرف نه او زمونږ د جیون ویلفیئر ارګنایزیشن او د جیون نیوز د طرفه د ټول ټیم د طرفه د اختر مبارکي پیش کوم.